نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم صدق الله العظيم سورة التحریم اتشتم پارا ابتدائی آیت ندی یہ سورت تا سورت التحریم وی زکا پدے سورت کی دا نبی علیہ السلام قضاق باندے دا بازی سزنو دا حرام ولو ذکر سورت مدنی سورت دا حجرت نباد نازل شوید بے اعتبار دا ترتیب قرآن سرا شپکش پیتم دی دا نازل دو بلحاظ سرا یوسل کون دی دی صورت کی درکوحات دولس آیتن دی مخی صورت کی دا زنانہ متعلق احکامات بیان شو دی صورت کی دا زنانہ متعلق نبی علیہ السلام کا اللہ پاک ارشادات بیانی شان نزول دا دی صورت دا دی آیتن دا سی دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یورز دخل حضرت ماریا قبطیہ رضی اللہ عنہ سرا دا حضرت حفصہ رضی اللہ عنہ پکوٹا کے ملوش حفصہ رضی اللہ عنہ پدیبان خفشوا چکل راغل و خبر شوا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمائے چدا بی بی دا ماریا رضی اللہ عنہ دا پما باند حرامت اللہ رب العالمین نبی علیہ السلام تا پدے خبر باندے تنبیہ ورکا دی بی بی تا نبی علیہ السلام کو فرمائل حفصہ رضی اللہ عنہ تچدا خبر چاہتا مبیانو دی دا خبر بنور بی بیانو کی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ تا بیان کرا غیباً اللہ پاک نبی علیہ السلام خبر کچستا خبر دی اغیط کڑی دا داغین بعد دا آیاتنا اللہ جل شانہ نازل کرل اور نبی علیہ السلام کا اللہ پاک تنبیہ ورکا چی دا یبی بی بی دا خوشحال ولد پارا بل بی بی بزان باند حراما مگر زو یوم شان نزول مفسرین دا ذکر کی لکہ تفسیر جلالین دا کرو دیم شان نزول مفسرین ذکر کی نبی علیہ السلام دا مازگر نبات کل بی بیانو کرت لو اور روزانہ بے داغی حال معلومو یورز حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ عنہ زمند مسلمانان مور داغی کور تلاڑو داغی حال معلومو اغی و تشہد ورکل نبی علیہ السلام چاہ اسکل لگ وقت زیاد تیر کر دین بعد حضرت حفصہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ پخبل منس کے مشورہ اکڑا چھ نبی علیہ السلام زمند چاہ کور تلاغی نمک نبی علیہ السلام توائی چستاز دخلی مبارک نادم مغافیر ویزی مغافیر یو بدبیدار بوٹن نبی علیہ السلام دا دین بعد حضرت حفصہ رضی اللہ عنہ کر راغی اغی نبی علیہ السلام تا ہوئی چستاز دخل مبارک ندب ویزی نبی علیہ السلام کو فرمائے کہ ماں زینب بنت جحش رضی اللہ عنہ کر شہد مسکل کی دیشی دا غمچے پا دا غبوٹی باندے ناستوی دا دی وجہ دا وی بزی البتہ قسم نو کچھ عیدہ دا پارا بز شہد نسکم دی بیتا نبی علیہ السلام دا خبر اکڑا اور دیتے ہوئے چھ دا خبر چاہتا بیانا وما دی دا خبر حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ تا بیان کرا اللہ پاک نبی علیہ السلام تا آیات نازل کر اور دا دی بی پدی خبر باندے اللہ پاک نبی علیہ السلام خبر کو اور اللہ رب العالمین ارشاد نازل کو کہ تازو دوارا بی بیان تو بکوبا سے ورنہ اللہ پاک بتازو پدی باند تکلیف دری یو قول پکی دیم تفسیر پکی شان نزول تفاسیر دا ذکر کردی دی مشہور شان نزول دا مفسرینوں پا کتابوں کی دا ذکر کردی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی بیان تا چکل دا خبر اکڑا بعض روایات کراجی چی نبی علیہ السلام ارادہ اکڑا چی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ تا طلاق ورکی یا حضرت حفصہ رضی اللہ عنہ تا طلاق ورکی
جبريل عليه السلام راغي وی فرمی چې د طلاق مور کوا دا ډیر عبادت گزار ادي بنا نبی عليه السلام د طلاق اراده هغه ختم کړ او بیا دې بیان ته الله جل شانه تنبیه ورکا کچره تاسو نبی کریم صلی الله علیه وسلم طلاق کی ساسو بجیم الله جل شانه نبی علیہ السلام ته نور نیکانه بیان ورکی نقصان بستا سوشي نبی علیہ السلام ته بدی باندې هیڅ قسم نقصان نه رسي پدې شان نزول کی حضرت زینب رضی اللہ عنہا عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا حضرت حفصہ رضی اللہ عنہا نبی واقعہ نمون داسی ذکر کی بعض نمون کی وسر حضرت صفیہ رضی اللہ عنہا ہم بیان تھا مختلف اقوال پدے کی تفاسیر ذکر کری دی احادیث کے ہم بیان نبی علیہ السلام تا اللہ پاک بطور شفقت دا صورت نازل کر آیات نازل کر او نبی علیہ السلام کو فرمائے نبی علیہ السلام تا اللہ کو فرمائے کہ نبی بیان دا خوشحال ولد پارا بزان باندې او جائز کار مبندا واچزان په مشقت او په تکلیف کی واجب بیا چې کله نبی علیہ السلام ته دا صورت نازل شو نبی علیہ السلام بل قسم مات کو او دا قسم کفاره ورکړه یا اللہ جل شانہ مومنان ته فرمایي چې تاسو خپل اهل عیال خپل ځانونه د جهنم د اور نه ويروي ورنه تاسو تبا باغې باندې تکلیف ورسي جهنم د اور نه ځان بچ کول هغه کارونه کول چې غیبان الله جل شانہ ناراض کیږي دا غي نه ځان ساتي د جهنم نه ځان بچ کول دا مرا اهل عیال بچ کول نو مفسرین لیکي چې انسان باندې د خپل بچو تربیت هم فرض دي څنګه چې ځان د جهنم نه بچ گئی خپل اهل عیال به هم د جهنم نه بچ گئی دا پدې بنده باندې دا تربیت فرض دي د بچو زموږ مسلمانانو حال جدا مسلمانان وایي چې ډېرې پیسې را لګټي تربیت شوی دي کنه شوی اخرت کی جہنم تجو کے جہنم تنزی کچھ پیسے را لڈیرے ہوگے حرام دے روڑی کچھ ڈیرے روڑی دغلا دے روڑی کچھ ڈیرے روڑی دنشو تماشو دے روڑی کچھ ڈیرے روڑی دبل مسلمان حق دے خوری کچھ ڈیرے روڑی من دی تن خوشحالی گو حالانکہ دا زمان نقصان دی من مسلمانان نڈیر نا خوری ماشومان تربیت ہم پکا دے دا بچو تربیت ہم پکا دے نن سبا زمون نوجوان نسل ټول په نشو کې مستغرق او دا چې نشې شروع کړې دي چې یو الله پاک به اخلاصي داسې سيزونه شروع دا زمون د مسلمانانو تباہی ده یو طرف د دین نه لریواله او بل طرف نه په نشو او په ګناهونو کې ډوبېدل نو په داسې معاشره کې د امن فضا باندې بد امني او فساد پیدا دي چې مسلمانان بیا آرام به نشي کوي لیکن سبا مسلمانان ہاں دور یا زمون د مسلمانانو نوجوانان پښتانه او نن سبا دا کنده نکرا وتل چې آیس وتویل شي هغه اوس کی بیا بزان دي چې عرب لا وګورو کله دین خلاف وکړو کله مور پلان خلاف وکړو چې سی وکړل پروا یې نه سم کډي وړي باندې سری دا یقینا زمون د مسلمانانو نقصان الله فرمایي تاسو مسلمانان دا جہنم دا اور نزانم بچ کی اہل و عیال ہم بچ نزان بچ کول ہم او دا اہل و عیال بچ کول ہم من مسلمانان نن نارینا کار تا چولی دی او زنانا مسکولون تا خوشید کری نارینا من دا دنیا گٹی تا چولی او زنانا سکول تلی حالانکہ زنانا دن تلیگل پکا کدا حیا پردی سر سکول بیلی شو دیر خواہ کدا حیا پردی سرنی داغی مزی پکور کی نول پکار دی چې سبا در بیزتی کئی او استاد حیا جنازه وزی داغی مزی باندې بی تعلیم سونا د سونا مسلمانان انداسی او بیا زمونږ د مسلمانانو د پاره دینی تربیت چې څومره ضروری دي دومره دنیوي ضروری نه دي موږ دینی ته شاکړی دا او دنیوي ته مخ کړی نو په دنیوي کې بیا زمونږ د مسلمانانو حال انتہائی کمزور روان دی اللہ جمع کا تاسو تبوہ نصیب فرمائی بسم اللہ الرحمن الرحیم
یا ایها النبی اے نبی علیہ السلام لم تحرم تول حلال ما هغه کارونه احل الله لك چلا تا د پار حلال کړی دي تبتغي مرضات ازواجك تلټه خوشالي د خپل بیان والله غفور رحیم الله پاک بخون کی مهربان دي قد فرض الله لكم فتاكي سر الله پاک فرض کړی دي پتا سو باندې تحلت ایمانکم ختم ولد خپل قسم والله مولاکم الله پاک ساس مولا او کار ساز دي هو العلیم الحکیم او د الله پاک ذات علم حکمت والا ذات وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا او یاد دا وقت پټ وکړه نبی علیہ السلام بل باز بیبیان ته خبره فلما نبأت به هر کله چې دی بیبی تا په دې خبره باندې خبر ورکو لکه حضرت حفصه رضی الله عنها بل بیبی عائشہ صدیقہ رضی الله عنها تا واظهره الله علیه والله پاک خبردارې درکتا ته پاغه باندې واظهره الله علیه والله پاک خبر کدا نبی علیہ السلام پدا واقعا بان عرف بعض وعرض عن بعض نبی علیہ السلام دا خبر کی بعض تبیان کو د بعض نے اعراض کو فلما نبأها به فسر کله چې نبی علیہ السلام په خبر باندې دغه بیبي ته خبر ورکو قالت من انباك هذا دی بیبي وی تا ته چا خبر درکړي د دې خبر قال نبی علیہ السلام او فرمای نبأني العلیم الخبیر ما ته خبرداري راکړي غزاد چا غزاد علم والا خبردار ذات ان تتوبا الى الله کچریتا سوال توبه او استلدا پتاسو واجب ادا الى الله الله پاک فقد صغت قلوبكما فتاقي سرمائل زرن استاسو فإن تظاهر عليه او کچریتا سو د یمی بل امدادو کو د نبی علیہ السلام خلاف فإن الله هو مولاه بس یقینا الله پاک د پیغمبر علیہ السلام د بارا مولا دی و جبريل علیہ السلام هم وصالح المؤمنين او نیکان مؤمنان هم والملائکه بعد ذلك ظهير او فرشتي پس د دین د نبی علیہ السلام مددگار دي اثار ابو قریب د چرب د ان طلقكن کچر دي تاسو له طلاق در کی ان يبدلوا ازواجا خيرا منكن بدل بور کی د بیان بهتر استاسنا مسلمات مسلمانان مؤمنات ایمان والا قانتات دعا کون کی تائبات توبہ وستن کی عابدات عبادت کون کی سائحات روجدار طیبات کنڈ و ابکار و پیغلی یا ایوہ الذین آمنوا مومنان قوتا سوی روی انفسکم خپل زانونا بچ کئی خپل زانونا وعلیکم او خپل اهل وعیال نارند اور د جہنمنا وقودها الناس او خشاک د اور انسانات والحجارت تو کھانی دی علیہا ملائکت قلاد شداد فدی اور باندې مقرر دی فرشتے سخت مضبوطی لا یعصون اللہ ما امرهم نافرمان نکی دا اللہ پاک دا غسج اللہ وتکم حکم کری ویفعلون ما یمرون بی کبھی آکارون چکم دی توکم کولشی یا ایوہ الذین کفر اے کافران لا تعتذر اليوم تاسنن نس پا قیامت کبو بیرشی تاسنن بز عذرنا مپیش کوئی انما تجزون ما کنتم تعملون یقینا تاس تو بدی در کولی شی دا غسج تاسکم پا دنیا کی عمل نکڑی واخر دعوانا